خپل آغاز دی ایم قربان کړای وو چې د سری وړي نه باندې یو دی یو طرف ځای ورکړای وو یو یو ورو دي ستانه مې دا توکل دو چې په سلام تاریخ په سلام تاریخ پهلا دین باندې عمر وایي چې هغه خپل ځوان سيزي خو نر خاطر نیو ورکوي او دا مې امید دی چې هغه پلتۍ باندې ننګ رات کو چې کومې پلتۍ په هر سخت سے په هر مشکل وخت سے عوامی نسل پلتۍ په پښتنو باندې ننګ رات کړی دی امید دی چې په سلام تاریخ دا وزیرستان خلکو په هغه پلتۍ باندې ننګ رات کو غونډه یو جان مننه سب دلن خبرو میر مسعود